د بابا د دې فرمانه شروع کیږي د بابا د دې فرمانه شروع کیږي هر یو کار له خپل ځان نه شروع کیږي د جیلونو چې یریږي کور کې کینا انقلاب خو له زندانه شروع کیږي د بابا د دې فرمانه شروع کیږي هر یو کار له خپل ځان نه شروع کیږي د جیلونو چې یریږي کور کې کینا انقلاب خو له زندانه شروع کیږي چې دا دم تشدد چرته پلوي وي دغه کار له باچا خانه شروع کیږي چې دا دم تشدد چرته پلوي وي دغه کار له باچا خانه شروع کیږي او یو دوه شعر دغه به ووایم چې او څه به وي زما او څه به ستا قصې دلته بلا خلک دي بلا قصې هر څوک دروغ وایي او دروغ خوښوي نه اوري نیازکه څوک رښتیا قصې او څوک دې زما د زړه لپاره تیر شي هغه سړی دې په دې لاره تیر شي زه په تیر عمر پسې نه جاړم زما دې دا ژوند په قلاره تیر شي او دغه دوه شعره نور چې زه په تا زغملی نه شم د چا سترګې زه په تا زغملی نه شم د چا سترګې زه په دې هکله ډېر شوم یم جانانه زه په تا زغملی نه شم د چا سترګې زه په دې هکله ډېر شوم یم جانانه که مې غواړې او که نه غواړې نیازکه دا مې واوره ستا په نوم یم جانانه او دغه یو دوه شعره نور بیا به د غزل په لور راشم چې زه په څه پوهېږم ماله څه راځي ستا په شان بانې خو ماله نه راځي زه په څه پوهېږم ماله څه راځي ستا په شان بانې خو ماله نه راځي تاله چې راځمه بانه جوړه کړم ستا نه چې بیا ځمه بانه نه راځي او دغه غزل به ووایم ډاکټر صاحب چې زه په خپل شته کور کې بې کوره یم زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم زما د مرګ داوه په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل روره یم زما د مرګ داوه په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل روره یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم بلا مودو شوه نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یم او بس دغه یو لنډ بحر والا غزل بابا چې ستاسو چم ته تله دي یار هلته ډېر خواږه دي یار ستاسو چم ته تله دي یار هلته ډېر خواږه دي یار دا چې پښتانه دي یار ما ته ډېر درانه دي یار یو زه شوګیره کوم نور خلک وده دي یار یو زه شوګیره کوم نور خلک وده دي یار واخله دغه یو زړه مې ما سره نور څه دي یار واخله دغه یو زړه مې ما سره نور څه دي یار و چې ننګ او فتنه ډک هغه خلک مړه دي یار خیال کې مې څه نه راځي خط ته مې مازغه دي یار څومره ښکلې سترګې دي څه اوږده باڼه دي یار څومره ښکلې سترګې دي څه اوږده باڼه دي یار دا چې سپین سپېڅلي دي دا خلک د غره دي یار زړه یې راله ستړی کو دا څنګه واړه دي یار زړه یې راله ستړی کو دا څنګه واړه دي یار ته د نیازک سره سم د خوب لیده دي یار ډېره زیاته مننه